أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. نلمذ سورة بقرة درس نمبر 198 شروع کو، پدغه کې به آیات نمبر 199 او آیات نمبر 200 او آیات نمبر 201 تفسیر او ترجمه به وکو. ثم افیدو، بیا تاسو را کوشوی، من حيث افاد الناس، لکه څنګه چې خالق ارکوزیږي، واستغفر الله، او تاسو مغفرت وغواړو د الله څخه. ان الله بشک الله چې دی غفور غفور دی، رحیم رحم کوونکی دی. فاذا قضیتم، بس کله چې تاسو پراکړل مناسککم خپل د حج هغه مناسک عملونه، فاذکروا الله، تاسو یاد کوی الله، کذکرکم، لکه څنګه چې به تاسو یادول آباءکم خپل پلارونه، او اشد ذکرا، یا دغه نم ډیر زیات الله یاد کوی. فمن الناس، بس بعضې د خلکو نه چې دي، من یقولو، هغه څوک دی چې هغوی دا خبره کوي، ربنا ای رب زمو، آتنا متراکې فی الدنیا، په دنیا کې، وما له فی الآخرت، او نه به وي دوی لپاره په آخرت کې، من خلاق څه حصه. ومنهم، او بعضې د دوی خلکو نه، من یقولو، هغه دی چې یایي، ربنا آتنا، ای رب زمو، راکې موته فی الدنیا، په دنیا کې، حسنه نیکی، وفی الاخرت حسنه، او په آخرت کې مت نیکی راکی، یعنی جنت، وقنا عذاب النار، او موسط د عذاب څخه. ښه، نن بیا د حج باره کې الله جل شانه متاسو ته یو څو خبرې کوي. بیګا مو هم د حج خبره کړې وه، نن هم د نن آیتونو او د پروني آیتونو تعلق او ربط څه دی معلوم دی. اوله خبره خدا ده چې د مکی مشرکین هغوی کې یو غلط رواج وه. داسې رسم رواج ورکې وه چې کوم د مکی خالق وو، هغوی خو به د خانه کعبې دغه جومات خدمت کوله اسلام نه مخکې، نو هغوی کې بیا یو قسم ته تکبر پیدا شو. تکبر چې ورکې پیدا شو، نو هغوی غوښتل چې نورو خلکو نه مفارق وشي، نو هغوی به تر مزدلفې پورې تلل حج په موسم کې، او عرفات ته به نه تلل. عرفات چې دی دا لږ څه دی، دا حدود د حرمو نه لرې دی، نو دوی به وی چې موږ خو د خانه کعبې خدمت ډیر کوو، نو موږ ته نه دی په کار چې دا د حرم حدودو نه بار وځو. نو خلکو کې ځان څه کا امتیاز ځان کې راوسته، نو په دغه باندې الله رد ورته وکړه چې نه، که ته خدمت کوي او که نه کوي، دلته ټول یو شای دی، ټول به بس یو صدر سپین صدر حرام به تړلې وي، که غریب دی که مالداره، که ښکلی دی که بدرنګ، که پاکستانی دی که افغانی، هر څوک چې دی خوش په نوم مسلمان دی، حج موسم کې ټول برابر وي. وخت چې بادشاهان لاړ شي، هغوی هم همدغه احرام تړلې وي. د الله عجیبه دین دی، هیڅ هغه ورکې نشته دی چې دا مالداره دی دښته به لږ ډېر عزت وي، دا غریب دی دښته به عزت نه وي. نه، دا نور دین مذهبونه چې تاسو وخت د هندوانو هغوی کې پراخ کاره، دا د عیسایانو واضح د تیایی، ته غریب یې، ته شاته کینه، چرچ وي که مندر وي که هرشی وي. هندوانو کې خو بیخي قوم پرستی ده، هغوی کې هغه قومونه معلوم دي، ما ته اوس صحیح معلومات دی هغوی نشته، داسې قومونه ورکې دي چې هغوی سره دوی بالکل ماړی نه خوري، نو رشتې وادونه خو پرېږده وه، لاس نه ورسه میلاووي، یا ته نیچ خاندان والا نه یې، لاندې خلکو نه یې. نو اسلام کې دا خبره نشته. وکسه حج موسم کې بادشاهان د غریب سره فرق نه کیږي. نو یوه خو دا خبره شوه. دویمه خبره چې کله به دا حج وشه، دوی کې یو بل غلط رسم رواج وه چې دا حج و هغه چې وکې قرباني وکې شیطانان ولید چې هر څه وکې بیا به مینا ته ځي که نه،
نو دوی به مینا ته چې لاړل بس کیسې به شروع کړې، کیسې به داسې شروع کړې چې ما پلار خو چې وا داسې توره چلوله چې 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 زر کسان مې څه کول په یو ټایم کې الولول، بل به وی چې نه ما پلار ډېر تکړه او شعرونه ویوي، بس همدا یو بل قومونو صفتونه به شروع کړي وو. نو الله جل شانه رد پوه کا چې دا پرېږده و دلته زما ذکر شروع کوي. تاسې به اوس لیدلي وي که نه مینا ته چې لاړ شي خلک څه کوي؟ ذکر اسکار کوي. نو دغه خبرې ډېر نقصان کوي. الله جل شانه په دغو خبرو باندې هر ذکر رد کړی دی چې دا خبرې ما کوه چې زه ښه یم ته خرابې تا که داد یا ما که دا ندی، نه تا سره ډېر نقصان رسي. ټول مسلمانان ورونه دي. او که ته غواړې چې زه عزتمند شم، زه خلکو کې لوی شم، نو څه کوه؟ تقوا. په تقوا سره به تانه لوی سړی جوړیږي. ډېر ښکلی صفت دی. ان اکرمکم عند الله، بېشکه په تاسو کې عزتمند ده غوره سړی څوک دی؟ اتقاکم، هغه سړی دی چې ډېر تقواداره وي. نو یوه دا دویمه خبره دا شوه. دریمه خبره پکې کومه یوه ده؟ اکثر به چې دوی حج ته لاړل صرف او صرف به کومه دعوه کوله چې یا الله ماته روپۍ راکړي، یا الله ماته دوه کوره راکړي، یا الله ماته موټرې راکړي، دا راکړي، بس صرف دنیا به غوښتله. نو الله جل شانهو په هغې باندې هم ورته څه وکړه؟ رد یې وکړه. ته ویې وې چې دنیا خو غواړې، خو دغې دنیا سره بلم آخرت غم هم وخوروئ. دسې ما یا ربنا آتنا فی الدنیا، یا الله ماته په دنیا کې راکړي، یا الله ماته نه، دسې یا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخرت حسنه، دسې ښکلې دعوه کوه. دلته په دغو دریو خبرو کې که تاسې سوچ کړی وي، د دو خبرو کې په رسمونو باندې الله رد وکړه. رسم او رواج په اسلام کې هیڅ اعتبار نه لري. څومره رسمونه چې دي دا هسې بې ځایه جوړ شوي دي. هغه رسم هغه رواج چې کوم کفارو سره مشابهت نه لري، هسې بس پښتانو کې یو نیم رسم وي که نه، داسې رسم چې هغه کفار یې نه کوي او ته په ثواب نیت یې هم نه کوې، کوه دې کوه دې که کوه دې نه کوه هیڅ خبره نشته، خلکو باندې دې لازم کړی نه وي، داسې رسم بیا پروا نه کوي. او که داسې رسم رواج دې کړی وي چې دغته به عرسې خامخوا او مثال خبره اندوان یا بل کامیا کوي، نو داسې رسم او رواج نه دی پکار. لکه مثال خبره د نوروز چې شو، دا هیڅ په اسلام کې اهمیت نه لري. نوروز نه خو بالکل ځان ساتل پکار دی، ځکه دا څوک کوي؟ دا ایران د آتش پرسته خلکې کوي، هغوی نه دا متر پاتې شوی دی. دا هیڅ اهمیت نشته په اسلام کې. ثم افیدو، بیا تاسې ارکو شوی من حیث افاد الناس، لکه څنګه چې خلک ارکوزیږي. کس دوی به نه ارکوزیدل عرفات ته، نو الله ورته ووی چې څه شوی؟ عرفات ته کوزیږوی. واستغفر الله، او تاسې وغواړئ مغفرت د الله نه. ان الله، بېشکه الله چې دی غفور غفور دی، معافی کوونکی دی، رحیم رحیم دی. فاذا قضیتم، بس کله چې تاسې وکړل چې د حج مناسک ټول مو وکړل، فاذکروا الله، تاسې الله یاد کوئ. دوی به چې مینا ته لاړل شی به کول؟ د خپلو پلارونو او نیکونو صفتونه مې شروع کړي وو. نو الله ورته چې نه، دا کارونه ما کوئ. آباءکم، لکه څنګه به چې تاسې یادول خپل پلارونه. او اشد ذکرا، یا دغنم الله ډیر یاد کوئ. فمن الناس، بس بعضې د خلکو څخه، من یقولو، هغه څوک دی چې یایي ربنا، ای رب زمو، آتنا تراکی متفید دنیا په دنیا کې. نو الله پاک په دغه باندې رد وکړه، که ته مانه صرف په دنیا کې غواړې، نو بیا تا په آخرت کې حصه نشته دی. زه به تا ته دنیا کې بیا ښه ډېره دیر کم، خو آخرت نه بیا څه شوې؟ محروم پاتې شوې. نه دنیا کې هم وغواړه او آخرت هم څه کوه وغواړه. بعضې خلک اکثر ما لیدلي دي، لمونځ په دغه نیت کوي چې کاروبار کې مې څه شي ښه شي، حج په دغه نیت کوي چې خلک ماته څه ویایي، حاجیه ته ویایي. نه، الله رضا دې پاره کوه. هر نیک کار چې کوې الله رضا، چې الله رضا پکې راغله، دنیا هم درته حاصله شوه، آخرت هم درته حاصل شوه.
فمن الناس بس بعض دخلكنا من يقول أغسوك دي چياي ربنا اي رب زمون آتنا تراكي متا في الدنيا پا دنیا كي وما له في الآخرة او نبو بي دوی دا پارا پا آخرت كي من خلاق سحسا دغ باري كي يو شاعر دير خوال شيرم يلي چه دنیا كري غورة سوك پا آخرت بلا برخي ببي پاتي پا قيامت خا ومنهم او بعض ددوینا من یقولو اغا سوک دی چیائی ربنا ای رب زمون آتینا تراکی مونگتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتن نیکی کسا داخ کولی دعوا ده هم دی دنیا حسن شوام آخرت وفی الاخرت او پا آخرت کی متراکی حسن نیکی یعنی جنت وقنا عذاب النار او وسط من دی چانا عذابنا الله دې متتوفیق راکی چې په دغه خبرو عمل وکړو نن دې پاره همدا کافي ده وما علينا الا البلاغ.